ته ندیم ته بهګه چیلنج ور کړل دی قبول کړل دی وکنه اصل کې خبره دادا سند ولو زمانہ ما غستې وا او ګومان سم نه ما غستې وا چیلنج کړو ما غوي ته جواب ورکو نو دغه وحید الله وا دنا سید غلو مچ دې هر ذکر ادا کړي نو بس یو ذکر سړي څوک یاد کې او بیا را ودانګي به سید دوی مدار چې وحید الله وحدان سره دو ځل مونږ مناظره وکړه دلته ور سره مونږ مناظره وکړو مخام ور نه غوی پریس کانفرنس وکړي برات تور نه وکړي نو په دغسې سړي مونږ ولې خپل دماغ خراب کړو ځان ور سره ستړی کړو پنجپیریانو کې چې دی هر سړی دی ځان نه مشر دی دلته چې ایشو راشي تاسو یې وګورئ په هغوی کې هر سړی پکې ویډیو کړي هر سړی ویډیو کړي چیلنج کړی نو زموږ خو دومره وس نشته ری چې د هرې کوڅې د ملا سره بحث وکړو بله ورځ ورته ما په کلیپ کې اصولي خبره کړې وه چې په تاسو کې څوک مونږ سره مناظره کول غواړي د بنوري ټاون په فتو باندې نو اصول دا دی شرط دا دی کم از کم د خپل تحقیقاتي کمیټې نه یا خپل اشاعت نه دومره ذمه داري کاغذ را واخلئ چې مونږ به د دننه براءت نه کوو تاسو ور سره خبره وکړئ په دې موضوع مونږ نور هیڅ نه غواړو خو دومره خو وکوئ که نه چې اوس در سره مونږ مناظره ختمه کړې نه یي هغوی در نه برات وکړي نو بیا په دغې سره څه شی کوو هلته هغوی پسې خبرې کې وایي د دغه ګټه شکست چې دی هغه زموږ د جماعت نه دی هغه یوې جماعت طرف نه کینولی و حیات الانبیا باندې نو بس هغه خو یې ختم کوه بس دلته ور سره مونږ غرمه مناظره ختمه شوې نه یي هغوی ورنه هلته برات وکړي نو په دغسې سړي ولې سړی سې ځان ستړی کړي په ظلم